غطا واکی ته څنګه راورسېدلو احتجاج ته هغې فوجانو مونږ ورته خودونه خو بهرحال مونږ چې کله ورورسېدلو چک پوسټ چې باندې کوم خودونه هغې اخلي مونږ پهغې ور واوړېدو کراوډ ته مونږ ورورسېدلو شاته نه آرمي والا فایرنګ شروع کړو او چې فایرنګ یې شروع کړو بالکل لگا ته نه هوایي فایرنګ کړو خلک بیا بالکل بېخي سټریټ فایرنګ شروع کړو سټریټ فایرنګ یې شروع کړو نو په دې کښې داسې نه مي که نه د دې څومره زیات مرګري زمونږ په کښې زخمیان دي په دې کښې څومره کسان شهیدان دي فی الحال اوس پرېږدي څه پته نشته نو زه بس معمولي غوندې زخمي شوم خو نوره خیر دی او دغه چې کوم دی علي علي هغوی په خپل دغه کښې واخېستو هلته دغه سره دی دهغوی په قهول کښې دی اس بس په خپله چې چا رسوی شو رسولي دي نوره ډېر داسې زخمیان وو چې اوس هم پراته دي هغوی کرفې لګولې ده او چې څوک هم د کور راوځي هغوی ډس کوي او پرېدین نه اوس پرېدین نه بس ډېر خو مشکل مو د یو ټېلیفون ته ځان را ورسولو خو نوره چې څوک څنګه په کور راوځي نو بس د مخه سره هغې ډس کوي او ډېر زخمیان داسې دي چې اوس هم مثال په لارو کښې پراته دي که چا څوک چې پټېدل هغې پرېږې څوک هم نه دي پرون دا پرون چې کوم واقع شوی وو هلته چې سر اپرېشن په دوران کښې هلته یو زنانه پن تشدد شوی او خلک اوچت کړي وو نو د هغې خلاف مونږ د هغه کولو د خلکو احتجاج کولو مونږ هغه احتجاج نه راغلي نه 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 داسې نه مطلب مونږ په خپلو کسانو ډزې کوو دا ډزې هم د دې طرفنه شوي دي او مطلب مونږ سره هېڅ هم پوچا هېڅ هم نشته را سره زما سکیورټي ګارډ پته هم نه لګي چې دې طرف ته سر ته وړې که نه ډزې ټول د دې طرفنه شوي دي او ټول کار دې خراب کړی خو خامخا به وي په کښې ځکه چې داسې د دې شونه زیات کسان زخمیان وي نو خامخا په کښې دا د مڼو د غم وي اوس پر هېڅ پته نه لګېږي څومره کسان زخمیان دي ډېر کسان لاندې په دخوړ کښې پراته دي هغې څه پته نه لګي څوک ورنږدې کېدې هم نه شي چې ورنږدې کېدې یو څو زخمیان مونږ لرې نه ولیدل چې هغې په خپو راخل بره زخمیان هم ویشتین هم وو هغې په خپو راخل بره دغه ته وخېژول کېدې ته او نور داسې دي چې لکه هغه داسې دي چې اوس پر پراته دي څوک ورنږدې کېدې نه شي نه هېڅ څه پته نه لګي بس مونږ خو دا ځای بدل کړی دی وایي څه پته نه لګي.